مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نړیدونکو السلام علیکم په دې لچې خو واخول لري درن اردوونکو په افغانستان کې د ناتو او یا امریکایي ځواکونو د پوخانی قومندان لاستراورن او کرن او ترڅنګ د نوی قومندان پردن د ګمارل هغه مسایل چې نن په خبر او نظر کې غواړم بس وکم. داسې ویل کیږي چې پوخانی قومندان نیکولسن دوه کلن ماموریت لګن ستونزو سره مل و او د دې په وخت کې جګړه نور هم پیچل شوې ده او د دې ترڅنګ بیا یو شمیر وسلواله ډلې چې دایش سای په سر کې یادولې شي دوی لا پیاوړې شوې او رامنځته شوې. د دې ترڅنګ بیا ویل کیږي چې تر ټولو زیات تمرکز په هوایی حملو و چې بې شمېره ملکي تلفات یې هم له ځان سره درلودل. دریم اړخ دا ده چې په دې دوه کلن پوځي ماموریت کې تر بل هر وخته پورې جګړه زیاته شوه او داسې هم سره ویلی شي چې د امریکا د ستراتیژۍ د اعلان وروسته پر جګړې باندې بیا تمرکز وشو. په داسې حال کې چې د نیکولسن په اړه وایي چې نیکولسن یو پوځي ډیپلومات جنرال و چې ډیری وخت هم پر سیاسي مسایلو هم تیروه. یو لویه نیوکه هم پر ده باندې دا و چې خپل پوځي ماموریت یې هیر کړی و او په افغانستان کې هڅه کوله چې له سیاسي لارې څخه خپل ځان مطرح کړي. کله ناکله نه چې بلکې ډیر وخت به یې په سیاسي مسایلو کې د ښکیلتیا خبرونه خپرېدل. په ټوله کې نن پر دغه مسایلو بحث لرو او دا به هم بحث وکړو چې د نوي قومندان مسؤلیت څومره سنګین ده پر داسې وخت کې. نیکولسن وویلي چې له بل هر وخت نه اوس د جګړې د ختم وخت رسېدلی ده او نوی قومندان بیا ویلی چې صلح پروسه باید نتیجه ورکړي. هغه مسایل دي چې نن په باز کې خپل درانه میلمه ښاغلی رسول یار صاحب سره باز درم ستاسو ملتیا هم غواړم. رسول یار صاحب ستړي مشي خراغلست یو خو دغه تفاوتونه ستاسو په نظر شته او کنه دا چې اشخاص دلته د امریکا پالیسی پر مخ وړي که سیستم؟ سلامونه جناب جبران صاحب تاسو ته او د کابل نیوز لیدونکو کتونکو او اوریدونکو ته سلامونه نیک هیله او احترامات وړاندې کوم. زما پان د جنگ په ډګر کې د جنگ په میدان کې د قومندانانو عدلون بدلون دومره خاص تغییرات او تاثیرات د ځان سره به ونه لري ځکه ستراتیژي هلته په پینټاګان او د استخباراتي بخش په لانګلي کې او همداسې سیاسي بخش په سپینه ماڼۍ کې هلته پلانګزاري او ستراتیژیانې برابرېږي او دوی دلته د جګړې په ډګر کې هغه پلي کوي. نیکلسون هم د امریکایانو لپاره یو بریالی جنرال و یو بریالی قومندان و اما افغانان ورباندې نیوکې لري. طبیعي ده افغانانو د تیرو و اته قومندانانو منې هم نیوکې لرلې. په دېو کې د افغانانو په اند یوازینی یو بریالی قومندان و چې د افغانانو هیلې او د افغان حکومت اندېښنې بدرګه کولې تاییدولې هغه چې جنرال مکرستل نومېده او همغه و چې د سپینې ماڼۍ لخوا هغه له دندې ګوښه شو او هغه حتی تر پوښتنو لاندې ونیول شو. جنرال مکرستال په جنرال نیکولسن په هغه وخت کې وروسته د جنرال کیمبل نه دې دندې ته وګمارل شو چې افغانستان کې د نړیوال ځواکونو حضور استاسته کمېده او حتی د کیمبل په وخت کې د ناټو قومنداني چې عملا د افغانستان د جګړې مسؤلیت په غاړه لر هغه د قاطع ملاتړ خواته تللی وه یا په دې معنا چې د جنګ رهبری او قومنده افغانانو ته سپارل شوې وه. ځواکونه له شاوخوا یو لک سرتیرو نه دلته 9500 ته راټیټ شوي وو او په دې معنا چې دوی خپل صلاحیتونه د جګړې په حاقب کې وړاندې بیول. همدارنګه کله چې افغان ځواکونه به له ستونزو سره مخ کېدل دوی به دوی نه چې په تقاضا کېدله یا په دې معنا چې د دوی مشاورین د ټولیو له غونډو نه ټول شوي وو تر قولي اردو لیواګانو کچې پورې د دوی مشاورین راکم شوي وو او د هغه برخو کې چې افغانان نیوکه لري البته په جنرال نیکلسن باندې هغه په دې معنا چې
دوی چې کوم ژمنې کړې وې د امریکای حکومت یا سنا جرګګۍ ته چې دی بلل شوی و چې دی به وتوانېږي تغییرات به راولي. بس لس اجازه راکړئ دغه د ژمنو په اړه به بیا وروسته بس وکړم چې دوی ویلي چې 2013 کال پورې دوی داعش له منځه وړي که نه، او د افغانستان هغه د حاکمیت مسله دا تر 80% پورې رسوي. پر دې باندې ستاسو نظر وروسته ولرم. فقط تاسو ډېرې جالبې مسلې ته اشاره وکړه چې په دې 8 قومندانانو کې ډیری هغه قومندانانو چې د افغانانو نیوکې پیوي، یوازې مکرستا چې د افغانانو د تمې خلاف نه بلکې هغه څه کول چې د افغانانو یو د افغان په توګه یو افغان امریکایي په توګه تقریبا، یعنی ډیر دغه مسلې ته ډیر پام درلود. په خوانی ولسمشر هم ورته اشاره کړ چې د ملکي تلفاتو د مخنیوي په برخه کې ډیر زیات دسیټ سو، ولې تاسو ویلي چې دا د امریکا له لوري لدندې لری شو او حتی د پښتنو ګرویګونو لاندې هم راغی. نو بیا سړی ته در په ذهن کې راځي چې امریکا هغه ډول جنرالان د افغانستان د جګړې د کنټرول لپاره څنګه نه پر دند نه ګوماري، بلکې دا ډول کسان اوسي چې فکر او ذهن پر جګړې باندې متمرکز وي، نه د صلح او نه د افغان وژنې پر بسنه باندې. جبران صاحب، په ټولو کې امریکایانو ته لومړی خپل منافع او خپلې ګټې مهمې دي. هغوی هلته چې دا قومندان تر نیوکو لاندې راوست، هغه هله و چې د امریکایانو تلفات زیات شول، په څنګ کې دلته د ملکي تلفات په افغانستان کې کم شول. یعنی مونږ دغه ټکی امریکایانو ته د منلو وړ نه و، ځکه دوی امریکایان د امریکایانو وسلوال پوز په ټوله کې په هوایي حمایت چرخي، یعنی ځمکنی ځواک د روسانو په پرتله یا د چینایانو یا د نورو دنیا کې د پرمختللو ځمکنیو ځواکو په پرتله دومره مؤثر او کارنده ځواک نه دی. یعنی که دوی سره هوایي ملاتړ نه وي، دوی په جګړه کې هره شپه د ماتې سره مخ دي. نو هلته چې مکرستال د افغان حکومت اندېښنې په نظر کې ونیولې، د افغان حکومت حمایه را جلب کړه، ورسره په څنګ کې د امریکایانو تلفات د اساکرو زیات شول، او داسې وانګېرل شول د یوې مجلې لخوا چې په دمنې هغه شېبه تبصیره او لیکنه شوې وه چې ګنې دوی د سپینې ماڼۍ واکدارانو ته توهین کړی دی، یا د هغه خبره له پامه غورځولې ده. مکرستان په دې حساب له دندې ګوښه شوی ده، ولې د عامه اذهانو کې د افغانانو په عام چې دی محبوب شو یا وستایل شو، د افغانانو په عام افغانانو دا تبصره کوله چې د هوایي ځواک بمباری چې د افغانستان په کلو بانډو باندې بدبختانه او عادي افغانان قربانیانو دا بمباری را کمې کړې، او ورسره په څنګ په جبهه کې د تلفاتو عمر لوړ شول د امریکایانو، د دې له کبله و چې دی له دغه برخلیک سره مخ شو. البته دی ونه توانه چې خپله دنده وساتي د ځان سره. یعنې تر ډېره حده پورې بیا هم زه د خبره ټینګار کوم او تکراروم چې ګویا امریکا د جګړې د دوام لپاره څه ستراتیژي طرحه کوي. که دغه ډول اوسي، نو بیا د قومندانانو د عدلون او بدلون نتیجه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه، هیڅ ډول د جګړې پر کنټرول باندې تاثیر نه شي. بله، جبران صاحب، امریکایان دا وایي چې افغانستان کې باید ثبات منځته راشي، دا ځواک ملي دفاعي امنیتي ځواک باید پیاوړی شي، په ځان بسیاینې ته ورسیږي، او تر هغو پورې چې د امریکې ګټې په سیمه کې او په کور دننه د افغانستان له ادرسه ونه ګواښل شي، دوی به دلته حضور ولري. دا چې دا حضور یو کال دا لس کاله دا یا دوام پیدا کوي یا څومره بعدي قومندانان نور موږ ګورو. که ستاسو په یاد وي، یو ټکی چې د نیکلسن په وخت کې مطرحېده، کوم چې د دندې ته ګمارل کېده، چې دا به د امریکایي ځواکونو وروستی قومندان د قاطع ملاتړ په چوکاټ کې په افغانستان کې. اما دا د عمل کې ثابتېږي چې اوس میلر راغی صحنې ته، هغه میلر چې په ځانګړو ځواکونو کې تجارت ځان سره لدی، او لومړی امریکایي عسکرو چې د 2001 کال کې په افغانستان په ځمکه باندې د قدم کې خود د امریکایي ځواکونو سره، او هغه جنرال چې په بیلابیلو هیوادونو کې تجارت ځان سره لدی لکه بوسنیا، عراق او سومال کې. په سومال کې په 1993 یو جګړه کې چې هلته د حکومت د مخالفو وسلوالو لخوا حکومت ډېر بد حالت سره مخ شو، چې په راس کې هلته جنرال حدید و عدید و هغه ملګرو ملتونو تصمیم ونیو چې ائتلاف په چوکاټ کې قوتونه هلته واستي، او دغه تور شاهین په نامه چې دوی نور کړی دا نسکور کې هغه ځواکونو کې امریکایان، پاکستانیان او مالیزیان ګډ اشتراک کړی. په دې جنگ کې میلر هم جنګیږي د دلتا قطع په قومندانۍ کې، هلته دی ټپي کېږي. هلته دوی دا جنگ یو ساعت لپاره ارزیابي کړی، هغه جنگ 3 ساعت دوام کوي، 400 مخالفین د یاغیان وژل کیږي، 3 امریکایي عسکر وژل کیږي، 3 ټپي کیږي.
په دې سره دغه عملیات د هم په کې میلر ټپی کیږي په دې جنگ کې انده 2000 ټپی شوی دی یو ځل په 2000 دریم کال په عراق کې او بل د درینوي کې په سومال کې بیا د دوه شنو کالیکوپټرو په لاسو ورکولو سره او د اتلس امریکایانو په وژلو سره د اتلس ساتو کې دا جنگ کنټرولي او بیرته د خپل اساکر راباسي یعنی په غیر اصطلاح باندې چې په دې کې موږ ورته رو کار کوشته جنرال دا دقیق یعنی د نه یوازې نړیوال تجارب د ځان سره لري د جنگ جګړې البته د ځانګړو قطعاتو کمانډایز واکونو کې او بلکې په افغانستان کې دا څوارلس کالو په ترڅ کې د دلته جنګېدلی دا یو د کستاسو په یاد یو هغه امریکني جنرال چې دلته بیا د امریکایي ځواکونو عمومي قمندان وټاکل شو جنرال ډیوډ پیټریس له عراق نه چې دلته راغی لاګه سره په خوا کې د محلي پولیسو په جوړولو کې هم دلته کار لرله ځکه محلي پولیس د امریکا د ځانګړو اساکرو لخوا روزل کېدل د دوی تربیه ورکول کېدله دغه طرحه کې هم دی تر ډېره بریده له جنرال ډیوډ پیټریس سره همکار پاتې شوی ده البته د افغانستان په بیلابیلو ولایاتو کې جنرال میلر سره افغانان آشنایي لري که هغه دولتي مقامات دي نظامیان دي عادي افغانان دي دی یو ډېر تیز عسکر به د مخالفو وسله والو په وړاندې اوس به پر دې باندې بیا وروسته بس وکړو چې د ده ګمارل به آیا د افغانستان جګړه را کنټرول کړي او که نه له دې نه وړاندې د نیکولسن پر ماموریت باندې غواړم بیا هم بس ولرم داسې ویل کېږي چې دا یو ډیپلومات پوځي و تر ډېره حده پورې پر سیاست باندې هم سر خلاص و د افغانستان د کشالی او یا هم د مسلې ټینګار پر دې شوی تل چې د افغانستان جګړه یا کشاله پر سیاسي حلارو خبرو ډیالوګ باندې حلیدای شي نه پر پوځي فشارونو باندې او تاریخ هم وښودله نو بیا له نیکولسن څخه غوره انتخاب بیا د افغانانو لپاره څه ښایي نه اوسي یا د افغانستان د وضعیت لپاره څه ښایي نه اوسي دا نو بیا پر دې معنی ده چې هم د جګړې اړخ ډیر قوي ساتلی و او هم یې سیاسي حلې ځلې کولې کمیلر د ده په پله باندې بیا هم پل کېدي وضعیت د خرابوالي لوري ته ځي او که د ښه کېدو جبران صاحب تر کومه حده چې زه د امریکایي جنرالانو سره شناخت لرم ناسته پاسته مې په ولایاتو کې ورسره لرلې ده دوی نه یوازې چې پوځي تعلیمات بشپړوي په څنګ کې یو سیاسي بخش هم لولیا لسانس اخلي یا ماسټری کوي په سیاست کې هم یعنی دوی یوازې نظامیان نه دي او بخښي یعنی دا یوازې نیکولسن نه و چې نه نه بالکل اکثر جنرالان چې درته مثال درکم له هغه جملې نه کوم وګورو د امریکای لوړپوړی سیاستوال چې څو ورځې مخکې ومړ هغه جان مکین چې دی یو پیلوټ و د هوایي ځواکونو چې الوتکه یې په هغه کې وغورځېدله د ویتنام په جګړه کې د اسیرم شو وروسته د یو بریالی سیاستوالو د امریکای د سنا په بندنۍ کمیټه کې پوځي کمیټه کې البته نو همدا رقم نیکولسن هم د پوځي زده کړو تر څنګ یو بریالی ډیپلومات هم بللی شي او د په ډیپلوماسي عرصه کې د افغانستان لکه تاسو څنګه ورته اشاره وکړه دا کشاله فوزی حال نه لري په دې څنګه کې باید داسې یو کارکوشته ډیپلومات هم شتون ولري لکه څنګه چې نیکولسن هم د فوزی رول تر څنګ د ډیپلوماتیک رول هم ادا کړی ده همدارنګه د افغانانو تر منځ په وړو غټو مسایلو کې د ښکېلو په مذاکراتو کې ناستې پاسې لرلې د حکومت د سیاسي مخالفینو تر منځ د قدرت د ویش او دغه جنجالونه چې واړه لوی منځ ته راتلل د دې په مذاکرو کې برخه اخیستله همدا رقم پاکستان باندې د فشار په برخه کې هم د رول نه ردېږي تر یو بریده پورې همدغه مسایل دي چې موږ ویلی شو چې جنرال نیکولسن او بله خوا یو پوځي جنرال چې دند جنگ دا په محاربه ده د جنگ په ډګر کې باید دی خپل کارکردګي وښیي دی عملا دا وایي چې دا د صلح خبرې هم د دله آن د دله خولې نه به وخت ناوخت اورېدل کېدلی چې طالبان او کله چې دی په وروستۍ ورځ رسختېده هم دوی ویل چې طالبان چې ټول نړیواله ټولنه دوی غوښتنه لري چې دوی باید سولې سره یو ځای شي او وربند وکړي او دا معلومېدل چې دا کشاله دغه جنگ امریکایانو په جنگ ونه ګټه تر دې مهاله په دا اولس کالو کې لهذا طالبانو ته په کار ده چې دوی ته هم مجال نه ورکوو البته دا چې دوی په جګړه وګټي او د نوي قمندان له اظهاراتو نه هم داسې ښکاري چې موږ دلته راغلي یو راغلو د دې دپاره چې افغان ځواکونه وروزو په څنګ کې
د دغه حکومت د بقا عملاتړ کو او طالبانو ته د مجال ورنکو چې د پوزي لارې بیا وخت ورسیږي. نو دنه ښکاری چې هم زمام دوی پوزي لارې او هغه هم په ضربتي ډول دا پروندې دی، ځکه ضربتي قومندان پر اسکر هغه د کومندوي قومندان راغلی، هغه به افغان کومندویان افغان ځنګړي ځواکونه هم پر جګړې باندې ډیر تمرکز. دقیقه ده، دوی وایي چې همزمان موږ قوي جګړه وړاندې دی په څنګ کې د سولې دروازه هم خلاصه ساتو، په دې معنی چې طالبان تر هغو د جنګ په ډګر کې که ماته سره مخ نه شي دوی سولې ته غاړه نه ږدي، ځکه ثابته شوه، ځکه چې په تمه کېدله چې په لوی اختر کې بیا طالبان اوربان خواته لاړ شي خو د غزني جګړې هر څه خراب کړه. یو اړیکه لرو، دا به واورو، بیا به راوګرځو ان شاء الله. دغه مسایلو ته به اشاره وکړو چې نیکلسن ویلي دي چې د جګړې د ختمېدو وخت را رسېدلی. نو بیا د نوي جنرال میلر څرګندونې خو په تضاد کې راغلی چې موږ به یعنې له شدت نه کار واخلو. که سړی دوه کاله وړاندې لاړ شي، جنرال نیکلسن ویلي چې تر 2016 تو 2013 کاله پورې به داعش په افغانستان کې ختم وي، ولې له بله مرغه موږ ولیدل چې له هر بل وخت څخه پیاوړي شوه. په هر صورت په دغو مسایلو به رسول الله صاحب هم خپله تبصره ولري. حاجي صاحب عبدالرحمن موږ سره په لیکه کې ده. حاجي صاحب ستړي مشئ، مهرباني. سلامت شو جناب جبران صاحب، تاسو خپل درون ورور میلما رسول یار صاحب او ټولو تخنیکي همکارانو دوستانو سلامونه. علیکم السلام. زه به جناب جبران صاحب یو ارز وکم، زه فکر کوم موږ د زلالت هغه اخري کچ ته رسیدلی. دا که موږ په دې بحث کوو چې کوم کافر راغلی او دلته مفید ده او کوم کافر لاړ، هغه خو دا خو دا ښه نه دي. جناب جبران صاحب پان دا تشریح کړي، زمونږ دښمن دي دښمن دي دښمن دي دښمن دي، والله په دې الله په ذات قسم کوم چې لبینه خیرونه کی، ځکه که دا د موږ دوستانه نو بیا قران نعوذ بالله یو بل کم دا څه نه ده. جناب جبران صاحب اصلي خبره دا ده چې موږ د خپل افغانان به خپل ځان وینو چې موږ څه کوو. پتاوه به مثال یو تعداد د امریکا غلامان بوډاګیان یهود پلوي خلک دي، یو تعداد په وطن مین خلک په دې بحثو کوي. ګوره جناب جبران صاحب، من به تر کومه دې ته ناست چې نیکلوسن لاړ، زه یو مثال درکوم. دا کافر چې دوه کاله مخکې راغی، دې نیکلوسن وویل چې 2013 کال کې به 40% خاوره له طالب سره یو، 80% به موږ سره یو، اوس برعکس که نه ده، 80% له هغه سره ده که نه ده، په ایمان یې وویل. جناب جبران صاحب، یو ملک چې د دې کوپارو د ځناورو اړي پکې، یعنې دا قرآن دوی ته غویان ولي، دا غویان دي له خرو بتر دي او دا د سپۍ بتر خلک دي، دلته موږ اړي ورکړي د دوی په بودجت کې چې ته انتخابات ونه شي کړی، نو ته څه شی د دوی په بودجت کې چې ته اوس وایې چې شورا ولایتي د ولسوالۍ د شوراګانو انتخابات نسب کولی، ته سوی څه شی د دوی په بودجت کې؟ جناب جبران صاحب چې هر ورځ ستا القه راتنګیږي، ته وی څه شی دا؟ هغه څه دي جناب جبران صاحب چې موږ باید په خپل ځان باندې باید فکر وکړو. زه وایم جناب جبران صاحب، تر هغې چې دا د دوی غلامان د دوی مامورین او زموږ قاتلین په دې قدرت کې ناست دي، نه تا ته صلح شته او نه معاشرت شته. هدف د دې کوپارو همدا ده، ستا باید ملکې ودي وزني په کم رقم. زه یو مثال درکوم جناب جبران صاحب، کله چې دوی د بمونو مور په ننګرهار خطا کړه، د ټرن ښځه وه او کاره بلاو بته یوال ته خطا کړه، صحیح ده؟ د دوی خبرې زما یادېږي. دوی وویل چې 200 کسان پاتې دي، دې کال تر اخره به د داعش جلړې وباسو. زه د ننګرهار یم، تر اوسه وچې دا 200 څومره خلک دي؟ وزره دي که 200 دي؟ دا هغه دي جناب جبران صاحب، قرآن وایي دوی زه د نقیص خبرې کوي، ما ته خطا باسي. دغه خلک چې دلته راځي، دا د موږ قاتلین دي، د امریکې مامورین راځي دلته. پتا ورته مثال، یو راځي او بل ته ورسپاري، بلې راځي او بل د دوی ماموریت ده، د دوی وظیفې دي، نه دا موږ ته خیر نشته. د موږ ته خیر څه شي؟ جناب جبران صاحب، چې موږ په مهالویش کار وکړو او صلح ته ځان ورسوو، دا کله کیږي؟ جناب جبران صاحب، موجوده بوډاګۍ نظام باید همدې بادارانو ته ووایي چې تر کومه وزدې. یو مثال کوم، جناب ورور نظر هم پرې غواړم، حد اقل که دغه غلامانو کې دومره جرأت وي، دغه روان میلادي کال دغه کال تلفات د اعلان کې څومره لرو موږ؟ جناب جبران صاحب، زه د ورځې په زرګونو مرم، پلانکی خرکو چې راغی د شانکی لاړ. پرون مې یو خبره واورېده، جناب جبران صاحب د جبار کالمان ویلې چې زه یې ډېر احترام هم لرم، د وایي چې دا باید په امریکا کې دا نیکلوسن هلته محکمه کې چې دلته دې وضعیت خراب کړی. زه یم د هغه غلامان تاسو محکمه کوي، دلته ودرېږي، هغه خو د موږ قاتل ده، هغه خو راغلی موږ پسې ده. دا افغانان محکمه کما د افغانانو په کور مخې ورته خیمه ودروه، دي غلامانو ته دا جناب جبران صاحب الله وهلي دي په منځونه پوهېږي، د رکو په ځای سجدې ته دي، سجدې په ځای رکو ته ځي، دې باندې صلح راځي. سلامت جناب جبران ډېره زیاته مننه کوم حاجي صاحب. انشاءالله چې رسول الله صاحب هم خپله تبصره ولري ساس پر پښتنې او تبصرې باندې. خو تخنیکي همکاران یو وقفه اشاره کوي، دغه وقفه به واخلو، انشاءالله بیا به راوګرځو او ستاسو ملتیا غواړم.